شروع سورت آل عمران کې الله جل جلاله خپل د توحید مضمون چت کا او هغه باندې عقلی دلیلونه او نقلی دلیلونه او د وحی دلیل درې واړه په بیان کړه او بیا دا غنرست الله جل جلاله د توحید نه منونکو ته او د قران نه منونکو ته دنیوي او اخروی عذابونو ذکر وکړو او یرا ورته راولېده او مسلمانانو ته د جهاد ذکر په دې آیت کریمه کې الله جل جلاله د غزوه بدر واقعا مختصره غونډه کې بیان کړ چې دا د اسلام او د مسلمانانو اولنې جنگ الله جل جلاله فرمایي مؤمنانو ته قد کان لکم آیه تحقیق استاسو د پارا نخد الله د قدرت او د الله د مدد استاسو د پارا نخ د دلیل نیولو د الله د قدرت او دغه د مدد فی فئتین التقطا مبارد دو ډلو چې مخامخ شو یو الله جل جلاله مؤمنانو ته فرمایي چې په دې کې ستاسو لپاره د الله د غاړې د مدد او دغه د قدرت نه خده او دا واقعا عبرت د دنیا ته په دې طریقه چې جنگ بدر کې مشرکین هغه زرتنو او مسلمانان 314 کسان نو مشرکان چې ونو هغه 3 د مسلمانانو بیا مشرکان چې هغه د هر قسمه هغه وخت مطابق د جنگ سامان نه لیسو تیارو د جنگ هر قسمه سامان هغه سره موجود کسان هم زیات د جنگ د سامان نه هم لیس د غاړي مسلمانان کسان هم لګ او د جنگ سامان ور سره نشته دوه توري په دوه تورو باندې مقابله کیږي د زرو کسان نو د جنگ سامان ور سره نشته او خانم ور سره د سرلی لپاره کم او توري عمر سره نه کسانو کم دي د جنگ سازو سامان ور سره نشته به سارو سامان دا یو څو کسان دي بلې غاړې ته لوی لښکر دی نو دا یو عجیبه مقابله الله جل جلاله تدا منظور وا چې د کفر او د اسلام دا جنگ وشي او کفر ته شکست میلاو شي او د اسلام عظمت په دنیا باندې ښکار شي او دا خبره دنیا ته ښکار شي چې د الله جل جلاله مدد د مؤمن مسلمان سره دی نو الله رب کریم دا جنگ د مسلمانانو په یو عجیبه انداز باندې چې دنو میدان ته مسلمانان او کافران راوستل او بیا دا مقابله د دوی وکړه او بیا مؤمنانو ته فتح ورکړه په دې انداز چې ابتداءً چې مسلمانان او کافر یو بل تلا مخامخ شوي نو د جنگ د پاره صفونو کې نه ودرېدل نو مسلمانانو ته دا کافر د خپل ځان نه کم ښکاري او کافر ته دا مسلمانان لغونې ښکاري حکمت په دې کې د رب العالمین دا و چې جنگ لور راشي دواړه ډلې کچری دی مسلمانانو ته دغه وخت کې دا کافر ډیر زیات ښکارا شوی دا غوی اصلي تعداد ورته ښکارا شوی نو کې دی چې همت هراو شوی جنگ ته نو مخامخ شوی نو الله رب کریم داس یو حکمت مخې ته راوستو چې مسلمانانو ته هغه کم ښکارا کړ او هغوی ته دوی کم ښکارا کړ چې جنگ ته یو بل ته تیار شي او چې بیا کله دوی میدان ته یو بل ته مخامخ شو او صفونو کې ودرېد نو بیا الله رب کریم مؤمنانو په نظر کې
کافر د خپل ځان نه دوچنده ښکاره کړه او کافرو ته دا مسلمان د خپل ځان نه دوچنده ښکاره. اوس کافر 1000 کسانو هغوی ته دا مسلمانان 2000 تنه ښکارېده او مسلمانان دا 300 نو دوی ته هغه 600 ښکارېده. په دې کې د الله رب العالمین دا حکمت و چې کافرو ته چې دا مسلمانان زیات ښکاره شي نو هغوی به حوصلې ماتې شي او مسلمان ته چې په عین وخت دا دشمن زیات ښکاره شو نو دی به الله ته توجه کوي نو الله نه به خپل مدد غواړي. په دې طریقه الله جل جلاله د دوی مقابله وکړه دا یو بل ته میدان کې مخامخ کړ او جنگ وشو او الله رب کریم د ملائکو په مدد باندې مسلمانانو ته فتح ورکړه او کافرو شکست خور باوجود دا دومره زیات تعداد نه او باوجود د ظاهري اسباب. په دې کې مسلمان د پاره یو لوی عبرت ده او هغه عبرت دا ده چې جنگ ګټل او د الله مدد د مسلمان سره کېدل دا په زیاتو کسانو او په اسلحه او په ظاهري اسباب نه ده بلکې دا خو د فرزګاری په بنیاد او الله باندې بروسه او توکل کولو په بنیاد او د اخلاص په بنیاد ده چې چا کې اخلاصي چا کې توکل په الله ای او څوک چې دنو هغه الله باندې بروسه ساتي او فرزګاری نو الله ولا مدد ورکړي دغه شانته لکه څنګه چې دې لګو کسانو له الله جل جلاله دلته چې دنو فتح او کامیابی ورکړي او څنګه چې لګو کسانو ته طالوت ملګرو له شاته تیر شو چې الله جل جلاله فتح او کامیابی ورکړي ولک کسان دغه شانته الله په هر زمانه کې مؤمن سره دی او داغه مدد کوي خو چې هغه کې دا شرطونه چې اخلاصي په الله باندې توکل الله رضا لپاره جنگيږي او فرزګاری دا ولا ضروری شرطونه چې داینو الله جل جلاله به د مؤمن مدد کوي. نو الله جل جلاله مؤمنانو ته فرمایي لقد كان لكم آیه یقینا تاسو لپاره د الله د قدرت او د هغه د مدد نخې دي او دلیل دی د لپاره د پیش کولو